نو پوری کولای خو جی او کاکا جی و ګورم خجی او دا د خیر سمنګ دی ټیم کې موجود یو په چترال شاهی قلعه کې نه شاهی قلعه د موږ په کې بغاړی کې ګرځو ځکه چې ډیر لوی قلعه ده بس څه پیاده او څه په ګاړی کې بس پتا سویم ګورم دا شاهی قلعه ده بس پر یو گیټ راووته مدا اوس دا بل گیټ ته او زه به اوس د دې بل گیټ لزما بیا به تو باغی باندې واپس بیا ورننوځم یو طرف ته یو سیز دی مطلب بل طرف ته بل سیز دی هغه رخوانی زمانی د لرګو کوم دیوال چې د لرګي په کې لګول دي خټه د لرګي دي کاکا جی زما خپل باندې داسې کورونه خوښېږي داسې کور د چا نه خوښېږي قلعه د چا نه خوښېږي نه وګورې په ګاډي کې دې تاوېږه بس او دا د نورو ټولو ریاست دا خو واړه واړه ریاستونه وو کنه چې کوم وخت کې څنګه چې زموږ په دیر کې نواب او دغه شان کې په چترال کې شاهجاګان وو او دا خلک چې دین اوس هم د دین وسی یا خلک چې دی هغه په دې کور کې په دې ټیم باندې موجود دی د حکومت چې هم خو خپل لین لین نه د دې زګي دا خلک هم د دې خخ احترام کوي خیال کوي نسې اکه دوګه پیسه نه ده چې مطلب سړی وو پاکستان سے مرګرتیا وکړه بیا لاړه ختم شوه دا یې او دغه نعمان دی زه نعمان یم دا یې دی بل ګیټ دی خو دا ګاډی نه دی دا چترال شاهی قلعه ده دا زه روان یم زه ورته په بل یو ځای باندې ورننوځم واپس دا دی بل ګیټ دی